Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gravna vridunku. Bir der salamına. Da şu tol haber yaz ki daha vakt. Tol insaniyat da yolu balasır ve hamakta. Da diye vakta ki müj o taş haberi sarkavu. Da diye bala pinzel lakat دوڅل ویژره درې سو دوه اتیا انسانان په خپلو پنجو کې ګر کړی دي او د مرګونو تعداد تر څلېرویشت زره زیات دی. دا ناجوړي په دسمبر 2019 کې د چین په یوه علاقه ووهان کې هوبای کلي کې ښکاره شوه او په مارچ 2020 کې ول WHO دا ناجوړي یو وبایي ناجوړي وبلله او انسانان یې دې ته پیدا کړل. په درې میاشت کې دا ناجوړي 199 ملکونو ته رسېدلې ده. د چین غړیالي ولس او د هغوی ښاغلو ډاکټرانو د خپلو 3292 بچیانو د قربانی پس تر یو حده دا ناجوړي پر شاته مولې ده. تر اوسه د ځینو ملکونو مړي زه تاسې ته ښیم. په امریکا کې 1303 مړه دي، اټلي 8215، سپین 3315 شپېته، ایران 2318، فرانس یوزر شپرسو شپوژنی. دا هغه ملکونه دي چې ډېر پرمختللي ملکونه دي، اسپتالونه لري، د خلکو د زیرمې زخمي بندوبستونه لري او چې هر چا ته په کور کې پخه ډوډۍ ورکوي هم یې ورکولی شي. په هغه ملکو یې دا حال جوړ کړی دی. نن تقریبا په اچلي رنګه پرمختللي ملک، په سپین رنګ پرمختللي ملک، دا بلا 1500 انسانان د ورځې وژني. زموږ سیمه پښتونخوا، زموږ دا شریک صوبه پښتون بلوڅ صوبه، زموږ مل پاکستان، په دې کې میشت ولسونه، موږ هم انسانان یو. بلکې زه به دا ووایم چې ټوله ایشیا چې په ایشیا کې زموږ ملک هم راځي، موږ هم انسانان یو. پکار دا دی چې د دې بلا سره چې پر ټول انسانیت باندې یې حمله ده، د دې سره په جنګ کې موږ هم خپله برخه واخلو. خبره دا ده چې دا بل وړ جنګ دی. دا جنګ په تورو، په کاڼو، په ټوپکو، په لرګیو، په توپونو، په راکټونو، په چړو، په دې نه کېږي. د دې جنګ بل رنګ دی، د دې جنګ بل طریقه ده. دا به موږ ته هغه خلک راشي چې په دې پوهېږي. موږ مسلمانان یو، موږ خدای منو، د خدای ټول پیغمبران منو، د خدای ټول نبیان منو او د هغه ټول کتابونه چې الله پاک وخت پر وخت د خپلو پیغمبرانو رسولانو ته رالېږلي دي، پر هغو زموږ ایمان دی. الله پاک په قرآن کریم کې د آدم علیه السلام د جوړښت پر وخت د ملایکو د الله پاک د یو مجلس ذکر کړی دی. په هغه کې الله پاک ملایکو ته وایي چې زه خپل یو خلیفه جوړوم. ملایکې د دې خپل څه جواب وایي چې هغه به بد کوي، مړې به کوي، فلانا به کوي. پر دې د خدای الله پاک د خوا جواب نشته، خو الله پاک دا وایي چې په کوم شي زه پوهېږم، تاسې نه پوهېږئ. آدم علیه السلام جوړېږي، زموږ باور دی چې د آدم علیه السلام د جوړښت فلسفه هغه ده چې قرآن کریم یې بیانوي. د خدای د الله پاک دا خلیفه له هغه وخته چې دی جوړ شوی دی، د انسانیت د ښې ښېګڼې دپاره لګیا دی، خپل همت کوي، خواري کاږي. او لکه څنګه چې قرآن کریم وایي، د الله پاک دې خلیفه واقعي ډېر درانه کارونه کړي دي. هغه مزلونه
چی پمیاش تو پکلو بکیدل دای وسپ گانچو کی. اگه نجوری چی کلی و شارونه بسپیرول دا اکثر کردی یاش کل کردی یا اولی کی کردی یا د علاج قابلی کردی. دا به هم زمر باور دی چې الله پاک دا خلیفه به د خدای په خپله ورکړې پوهي د دې هم علاج وکړي. خو که موږ سستي وکړه موږ نیمګړتیا وکړه د مرګو شمېر به بیخي زیات سي. نو د الله پاک خلیفه لکه الله پاک چې ویلي وو لګیا دی، ښارونه آبادوي، تیارې یې رڼا کړي دي، زورور زورور ښارونه یې جوړ کړي دي، د انسانیت د خوراک د پوشاک زندگی یې برابره کړې ده، کار کرونده یې ډېر پر مخ بیولې ده، سفرونه یې اسان کړي دي، ژوند یې اسانه کړی دی، خو لا ډېر مزل پاتې دی. موږ دا باور دی چې د خدای پاک دا خلیفه به د خدای پاک پور کړې پو باندې د دې هم علاج وکړي. موږ یې وینو هغه ناجوړۍ چې کلي بېسپېرول لکه کوی، لکه سیل دیک، لکه ملیریا، لکه نورې، دا یو قسم انسان یا ورک کړی دی یا اشکیل کړی دی. لا د ده مزل پر مخ شته. په دې کې به انسانان یو د بل سره کومک کوي. قرآن کریم کې الله پاک وایي چې تاسې د خیر په کارو کې یو بل سره کومک کوئ. نو د کومک طریقه دغه ده چې موږ ته به یې هغه خلک راښیي چې په پوهیږي. خلک دا وایي، پوهان دا وایي، ډاکټران دا وایي چې دا ناجوړي په ګډه ګډوله کې ډېریږي. دا ناجوړي چې انسانان یو د بل سره لاس پښې جنګوي دا اخیستله کېږي. په دې باره کې په ټول جهان کې تقریبا هغه اجتماعګانې، هغه ټولونې چې انسانان که د بازۍ دپاره وي، که د یو پیر عرس به و، که د یو سپرلي میلې به وي لکه د ګل سرخ میله یا د نوروز میلې، حتی مسجد د نبوي رنګه ډېر مقدس مسجد چې هغه ورځ دوی تاړي، دا د سړي الفاظو چې څوارلس سوه کاله کې دا اول وار دی چې موږ دا مسجد بندوو. کعبه شریفه د ورې دپاره ډېره محدودې شوې ده، دغه کړې دي. اولمپیک ګیمونه خلکو پرېښول، خلکو ته دا تبلیغ جومات یو مهرباني کړې ده، نن په اخبار کې وو، خپلو ټولو تبلیغیانو ته ویلي دي چې ځای پر ځای کښېنئ، مه دور کوئ، مه اجتماع کوئ، پر کوم ځای چې یاست پر هغه ځای ودرېږئ. نو موږ هم د کام په حیثیت په دې جنګ کې پکار ده چې خپله برخه واخلو، او داسې واخلو لکه چې خلک یې موږ ته ښیي. په دې کې مشکلات به راځي. د دنیا ډېر لوی لوی ښارونه خلکو وتړل. د دنیا هغه ګټورې د جهازو کمپنیانې چې په کروړاو په اربعو ډالرې ګټل، هغو ټول خپل جهازونه ځای پر ځای کښېنول. هغه تاوان یې تاوان نه وبالي، د انسانیت د ښېګڼې دپاره دا کار دغه کوي. دا مشکلات به راځي. دې مشکلاتو ته به موږ غاړه ږدو، دې مشکلاتو ته به موږ ملا تړو. قرآن کریم کې الله پاک وایي چې دی څوک شته چې ماته پور راکړي، او بیا یې په خپله الله پاک بیانوي چې دا پور پر ما دغه دی چې و یو اړ سړي ته پیسې ورکړه، یو ضرورتمند ته ډوډۍ ورکړه، یو خوار غریب ته ګټه دغه ورکړه، کومک ورسره وکړه. په یوه آیت مبارک الله پاک وایي چې یو په اوبه درکم، په بل کې وایي یو په یوې شپې درکم، په بل کې وایي یو په اووه شپې درکم. نو په دې د ناجوړۍ په کشو په ګیر کې ممکن زموږ ښارونه وتړل سي، ممکن موږ لارې بندې سي، ممکن ګاډیانې موږ ته وسي. په دې کې به موږ یو د بل سره کومک کوو، یو د بل سره به لاس وړو. په کار دا دی، خلک دا شکایت کوي، د جهان پوهان دا وایي چې دا ناجوړۍ د لاس یو د بل سره په لګولو اخیستله کېږي. نو موږ په کار ده چې وس وکړو، کوشش وکړو، د پوهانو خلکو دا خبره ومنو،
وبخبلوا أدروك بخبلوا ودنك بخبلوا منزنك أغسوكو چه دي ناجوري دي مقابلية دا پار ضروري دي الهزار مر ديرلو مدرسة دا هغي مفتيهم دا فتوى كريوا چه کل کل داسي خطرناك حالات راسي نو هم کل منزونا با احتياط وسي بعد ندا رونو عزيزانو اسو دهار خلقوتا پیسو ولا خلقوتا مش خواستي چه روجام روانا دا او دا الله پاک دغه وینا هم پرته ده چې یو په اووه یو په اووه ویشت او یو په یو ویشت یې درکوم په کار ده چې داسې یو حالت راشي اوسو د هغه خلک داسې یو نظام جوړ کړي چې غریب خلک چې ډیری یې بند شي غریب خلک چې د روزانی کار یې بند شي غریب خلک چې د سهار ماښام ګزاره یې په خواري ده چې دا خلک د مړه سه زهیر نه شي خوار نه شي حکومت اعلان کړی دی او ښه یې کړي دي چې موږ به د کار خلکو ته څه پیسې ورکوو د میاشتې په دې کې یوازې حکومت دا کار نه شي کولی پښتونخوا ملي اړین پارټۍ خپلو پارټیو کارکنانو ته جمعیت علما اسلامو کارکنانو ته د پي ټي ایم کارکنانو ته او نورو هغه کارکنانو ته چې موږ سره پوهېدلی شو دا خواست کوي چې په دې کار کې بلا تفریقه خواري ورسره وکاږي او د علاقې د سیمې خوار خلک د هغو لیستونو جوړولو کې کومک وکړي او بیا هم موږ کلو ته په کلو کې هغه ته خواست کوو اسو د هغه خلکو ته چې هغه دي د روژې په دې میاشت کې اسیمو روژه راتلونکې ده همت وکړي غریبو خلکو سره سره ګډ دي سره کښېني پیسې راټولول اسانه کار دی خو پیسې بېشل په دې کې کله کله بدګماني راځي کله کله بدنامي راځي نو د دې کار دپاره په کار ده چې دا ډېره په ښکاره کو ټول جهان ته خبرې د ډېرو سیاسي کارکنانو د سیاسي پارټیانو د ملګرو او مشرانو او هغه ټولنیز شخصیتونه چې سیاسي نه دي خو یو معنا لري یو حیثیت لري هغه ټول په کار ده چې په دې کې کومک وکړي او د دې بلا په مقابله کې موږ خپل سنګر ټینګ او زورور وساتو حکومت دا تجویز ورکو ورسره موږ د صوبې ججانو ته های کورټ ججانو ته چې چونکې دا ناجوړي په ګډه ګډونه کې ډېریږي هغه کېږي نو زموږ د صوبې په اکثره جیلونو کې بلکې د ملک په اکثره جیلونو کې د جیل چې د څومره انسانانو دپاره جوړ شوی دی تر هغه زیات بندیان دي موږ دا تجویز کوو او بده هم نه ده هغه قیدیان چې شپږ میاشتې پاتې دي او که کال هم پاتې دي دا دوی بد کار نه دی چې دوی تاوان یې نه وي دا قیدیان په کار ده چې خوش شي ولاړ شي خپلو کورو ته د روژې میاشت یو قسم او کورونو خوشحاله هم شي یو احسان به هم شي او دا ناجوړي خدای مه کړه که په جیلونو کې سره د انسانانو د ډېرښت په وجې سره ډېره سوله لو بربادي به جوړه کړي بل موږ حکومت څه دا خواهش کوو دا تجویز ورکوو چې څلېرش ګنټې کې ډېر وخت دی د خلکو په مورنۍ ژبه که دلته به روسي ده که براهوي ده که پښتو ده یا که دا زموږ جاموټان دي د دوی ژبه ده یا په ملک کې نور ملتونه دي د هغوی ژبې دي په کار ده چې یو پوه ډاکټر د خلکو په مورنۍ ژبه د ورځې لس منټه هره ورځ خلکو ته د دې ناجوړۍ په هکله د دې احتیاطونو په هکله چې کوم شیان ضروري دي په کار ده چې دا بندوبست سرکار وکړي او دغه یې کړي پښتونخوا ملي اړین پارټۍ ټول پښتانه باندې بالخصوص او پر ټول ولس په علاقه باندې بالعموم دا غږ کوي چې وروره د انسانیت د دې بلا سره په جنګ کې په کار ده چې زموږ سنګر کمزوري رانیسي ځوانان میلې کوي اتڼونه کوي پکنیکونه باسي زما په خیال د جهان وینا دا ده چې داسې کارونه په کار ده چې کم شي پکنیکونه به بیا وکړو پکنیکونه به بیا په خیر میلې خدای به نور سپرلي راولي خدای به نورې ښې ورځې راولي هسې نه چې زموږ د بې احتیاطۍ خدای مکه دا نه جوړي زموږ په دې خواره سیمه کې په
په دي خوار بلوچ پښتانه سنديان پنجابيان سره یې کېانو په نور وطن کې ډېر سي مر خدای دې نه کې خدای دې نه کې مر وسایل نه لرو زموږ زبطارونه کمزورې دي موږ هغه شیان نه لرو چې بنیادي ضرورتونه دي په دې نه جوړ کې که داسې یو غلطي وسو خدای مه کړه زموږ انسانان به خدای مه کړه به توت د پاڼو لنګه راورژېږي او بیا به خلک موږ په دې ملامتوي چې د بلا سره په دې جنګ کې پښتانه بلوڅ سندي سرای کې همت نه وکړ او دا ډېره بده خبره خدای دې موږ ته اتحاد او اتفاق راکړي خدای دې موږ ته همت راکړي همت به کوو د خدای به کومک غواړو او د انسانیت په دې جګړه کې به د نورو انسانانو سره په څنګ کې درېږو یوه خبره بله ډېره اهمه ده دا ډېره بده خبره ده پښتونخوا ملیون پارټي کارکونان په کار دي دې ته ډېر دغه سي ځینې خلک داسې خبره کوي چې دا نه جوړي پلانې پرخې راوړې ده ځینې دا علاقه دا په پلانې علاقه کې د هزاره ګان داسې او د پنجابیان داسې دا خبرې د انسانیت خلاف خبرې دي دا د ټول انسانیت د دښمنۍ خبرې دي هر څوک چې کوي که سرکار کوي که غیر سرکار کوي که یو فرقه کوي که بله فرقه کوي دا په کار دی چې ډېره سخته په سخته توګه بندې سي ټول انسانان که د هرې فرقې دي په درې میاشت کې یو سل نه نوي ملکو ته دا نه جوړې تللې ده دې نه جوړوي دا نه دي کتلي چې څوک عیسایي دی څوک یهودي دی څوک تور دی څوک سپین دی څوک سیاه دی څوک خوني دی څوک خدای مني څوک خدای نه مني پر ټول انسانیت حمله ده موږ په دې باور په دې کار کوو لکه ما چې مخکې وویل چې دا الله پاک دا خلیفه الله پاک د دې دپاره جوړ کړی دی چې دی به د دې هم علاج راباسي نیمګړتیاوې شته زموږ د انسان پر پوهه د خدای پاک د خوا ورکول شوې د ده پر دغه باندې باور دی چې موږ به د دې جنګه سم خیر داسې غره ووځو لکه 1500 کاله مخکې چې په یورپ کې تعاون په کورونو خلک مړه کړل لیکن انسان جنا ووتی د دې سبب به راووځو خو په کار دا دی چې په لږ تاوان راووځو لږ تاوان دا دی چې موږ باید خپل ځان تر خپلو کورو پورې تر خپلو کوڅو پورې محدود وساتو تر هغه پورې چې دا بلا ورکېږي ډېره مننه خدای مې بیداره